مهمو خبرنو سرټکی ل ایران څخه د افغان کډوالو ستنیدل ایران یوه اونۍ کې نږدې 20,000 افغان کډوال بیرته افغانستان ته ستانه کړي دي. افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت په اړه اندېښنه. ریچارډ بینیټ اسلامي امارات د افغانستان خلکو ته د خپلو مسؤلیتونو په ترسره کولو کې بریالي نه دي. او د کرونا ضد واکسین تطبیق راتلونکې میاشت افغانستان کې د کرونا ضد واکسین تطبیق پیلیږي. سلامونه، زه لیمه سپېڅلیم. د هم بشپړ خبرونه. د اسلامي امارات د حکومت د کډوالو او بیرته راستنیدونکو وزارت وایي ایران په شاوخوا یوه اونۍ کې نږدې 20,000 افغان کډوال بیرته افغانستان ته ستانه کړي دي. د وزارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې ایران د 24 د جوزا تر 2 پورې 9,963 تنه افغان کډوال له خپلې خاورې ایستلي او افغانستان ته یې رالیږلي دي. د اسلامي امارات د حکومت د کډوالو او بیرته راستنیدونکو وزارت ویلي چې یوازې د سې شنبې په ورځ 3,580 افغان کډوال د نیمروز ولایت له لارې افغانستان ته ستانه شوي، چې د هغو په منځ کې څه باندې 2,500 راشړل شوي دي. د اسلامي امارات له واک ته رسېدو او په افغانستان کې د اقتصادي ستونزو له اوج ته رسېدو وروسته ویل کېږي چې شاوخوا 1,000,000 افغان کډوال ایران ته پناه وړې ده. د بشري حقونو په برخه کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي افغانستان ته له خپل 12 ورځني سفر وروسته اوس د بشري حقونو وضعیت خورا کړکېچن بولي. هغه وایي چې د نویو واکمنانو په چلند کې بدلون په افغانستان کې د تلپاتې ثبات لپاره مستقیم رول لوبوي. ریچارډ بینیټ ټینګار کوي چې اسلامي امارات دوه لارې لري: یا تر شپږم ټولګي د نجونو د ښوونځیو بیرته د پرانیستل شي او د ټول شموله حکومت جوړول او د سیاسي خبرو اترو پیل کول، یا لکه څنګه چې محدودیتونه زیاتېږي دوی وضعیت نور هم بې ثباته کوي. بینټ چې ټاکل شوی د سپتمبر په میاشت کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو عالي کمشنرۍ ته د افغانستان د وضعیت په اړه بشپړ راپور وړاندې کړي، وایي چې واکمنه اداره تر اوسه د افغانستان خلکو ته په خپلو مسؤلیتونو کې بریالی شوی نه ده. د افغانستان د وضعیت په اړه د ملګرو ملتونو د لومړي ځانګړي راپورتاژ ارزونه. د ملګرو ملتونو ځانګړي راپورتر افغانستان ته له خپل 12 ورځني سفر او دغه هیواد له ښوونځیو، روغتونونو او زندانونو څخه تر لیدنې وروسته اوس د بشري حقونو وضعیت خورا خراب بولي. ریچارډ بینیټ په تیرو 3 میاشتو کې د حکومت د بشري حقونو له کار څخه راضي نه ښکاري. دی وایي افغانستان د بشري حقونو له سختو ننګونو سره مخ دی او واکمنه اداره د افغانستان خلکو ته د خپلو مسؤلیتونو په ترسره کولو کې ډیره بریالۍ نه ده. زه له نویو واکمنانو څخه غواړم چې د بشري حقونو ننګونې د خلکو په وړاندې ومني او له وینا او عمل څخه خلا لري کړي. دا د ماشومانو، قومي او مذهبي اقلیتونو، توکمیزو ډلو او نورو ادباو په ګډون د ټولو ادباو ساتنه کوي. په افغانستان کې د بشري حقونو د خراب وضعیت په اړه ژوره اندېښنه لرم. در 9 ماه گذشته اتفاقات در افغانستان متفق شده که مبین نقض حقوق بشر شمارده می شده. گزارش آقای بند نشان می دهد که مردم افغانستان تا چه حد از حقوق بشرشان محروم هستند و این وضعیت واقعا نگران کننده است. خو اسلامي امارات د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د بشري حقونو او د ښځو حقونو ته درناوي ته ژمن دي او ټینګار کوي چې د افغانستان د اتباعو د لا ښه خوندیتوب او امنیت د تامین لپاره به کار وکړي. اسلامي امارات د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي څخه غواړي چې په خپلو ارزونو کې معقول حقایق مستند کړي.
در گزارش های درباره وضعیت حقوق بشر در افغانستان باید وضعیت واقعی و واقعیت های عینی منعکس شود و همچنان ارزش های دینی و فرهنگی افغان ها مورد ارج قرار بگیرد. کسی هم بینید په نږدې راتلونکي کې له شپږم ټولګي څخه پورته د نجونو د ښوونځیو د بیا پرانیستلو د امکان خبره کوي، خو په سیاسي، اقتصادي او ټولنیزو ډګرونو کې د ځوانانو او ښځو د ګډون لپاره د کار او فرصتونو نشتوالی د بیان پر آزادي محدودیتونه، خپل سري او ناقانونه توقیفونه، د خبریالانو او قاضیانو ورکیدل او داسې نور، که هغه دوام وکړي دا قضیې به د روان کال په سپتمبر کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا ته په خپل بشپړ راپور کې وړاندې کړي. طالبان په یوه څلور لارې کې دي او انتخاب د دوی په لاس کې دی. یا افغانستان به باثباته وي یا محدودیتونه زیاتېږي. دا د طالبانو په چلند پورې اړه لري. که ښوونځي بیا پرانستل شي او ټول شموله حکومت جوړ شي، د بې ثباتۍ خطرونه کم کیږي. په ورته وخت کې ریچارډ بینټ افغانستان ته د سیاسي شخصیتونو د راتګ لپاره د کمیسون جوړیدل د اسلامي امارت له لورې یو ښه ګام بولي او زیاتوي چې دا ګام د خبرو اترو او د ښې حکومتولۍ د پیاوړتیا لپاره زمینه برابروي. په مزار شریف او کابل کې له 14 یو ورځ وروسته په افغانستان کې د ښځو او بشري حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازي پر اسلامي امارت غږ وکړ چې د خلکو د امنیت لپاره کار وکړي. رینا امیری وایي په افغانستان کې د وروستیو پیښو په پایله کې یوازې ملکي وګړو ته زیان اوښتی دی، خو د کورنیو چارو وزارت وایي چې په کابل او مزار شریف کې د پرونیو چاودنو له امله یو شمېر کسان وژل شوي او ګڼ شمېر نور ټپیان شوي ویدی، خو کره شمیره تر اوسه نه ده معلومه. په هیواد کې وروستیو پیښو کې د ملکي وګړو په نښه کولو داخلي او بهرني غبرګونونه. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت وایي په کابل او مزار شریف کې په وروستیو چاودنو کې یو شمېر کسان وژل شوي او ګڼ نور ټپیان دي. د دغه وزارت د ویان مرستیال د شمېرو په اړه څه ونه ویل، خو وی ویل چې وروستۍ چاودنې د افغانستان د دښمنانو کار دی. له بده مرغه تیر ماښام د کابل ښار د څلورمې حوزې په مربوطاتو کې د حضرت زکریا علیه السلام په جامع جومات کې چاودنه رامنځته شوه چې له امله یې د موږ یو شمېر هیوادوال په شهادت ورسېدل او یو شمېر هم زخمیان شول. همدارنګه د بلخ ولایت د مزار ښار کې هم چاودنې رامنځته شوې چې له امله یې د موږ یو تعداد هیوادوال شهیدان او زخمیان دي. بلخوا په افغانستان کې د ښځو او بشري حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازي پر اسلامي امارت غږ کړی چې د خپلو اتباعو امنیت تامین کړي. دا بریدونه د بېګناه افغان ولس له تباهۍ پرته بل څه نه دي. خلک کافي ځورېدلي دي. طالبان باید د ټولو افغانانو امنیت او وړتیاو ته پام وکړي او د دا ډول وحشتناکو بریدونو مخه ونیسي. باید ارګانهای کشفي و استخباراتي طالبان قبل از وقوع حملهای تروریستی داخل اقدام گردد، که متاسفانه چنین به نظر نمی رسد. طالبان غرض جلوگیری حملهای تروریستی باید یک پلان ویژه را روی دست بگیرد تا اماکن، مساجد، مکاتب و رای هم هدف حملهای تروریستی قرار نگیرد. په مزار شریف او کابل کې وروستیو چاودنو د یو شمېر افغان سیاسي څیرو غبرګونونه هم پارولی دي. پخوانی ولسمشر حامد کرزی او د پخوانی حکومت د سولې د عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله هم په هیواد کې د پیښو د غندلو ترڅنګ ویلي چې له دغو ننګونو څخه د خلاصون یوازینۍ لار ملي خبرې دي. امارت اسلامی مسئول درجه اول تمامی ناامنیها و فجایع انسانی در افغانستان است. وظیفه دارند که امنیت جان، مال و ناموس مردم افغانستان را گرفته و بابت هر خلای امنیتی که به وجود می آید برای مردم صادقانه پاسخ ارائه کرده و دنبال یک راه حل منطقی و دائمی باشند. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت که څه هم د وروستیو پیښو د مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویلي، خو عیني شاهدان د مرګ ژوبلې شمېره لوړه بولي.
پرون په مزار شریف کې درې چاودنې او یو د کابل ښار د څلورمې امنیتي حوزې اړوند په یو جومات کې وشوه. د مزار شریف د چاودنو مسولیت داعش پر غاړه اخیستی او د کابل د چاودنو مسولیت تر اوسه کومې ډلې پر غاړه نه دی اخیستی. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی توماس ویس د پخلاینې د عالي شورا له پخواني مشر عبدالله عبدالله سره کتلی او د افغانستان د راتلونکي لپاره پر مهمو مسلو خبرې کړې دي. توماس ویس پر ټویټر لیکلی چې په دې کتنه کې له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان پر اړیکو، تر وروستي ګواښونو، سیاسي بهیر، د بشري حقونو پر سرغړونو او د بشري وضعیت په اړه خبرې وشوې. هغې هیله څرګنده کړه چې له افغان مشرانو سره به یې د لیدنو لړۍ دوام ومومي. توماس ویست له عبدالله عبدالله سره وکتل. څو میاشتې وروسته د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی هند ته د خپل سفر په ترڅ کې د پخواني ادارې د ملي پخلاینې د عالي شورا له رئیس سره وکتل. ښاغلي عبدالله ته تیره میاشت هند ته د سفر اجازه ورکړل شوه او اوس یې ظاهرا خپلې سیاسي ناستې بیا پیل کړې دي. توماس ویست په ټویټر لیکلی چې دوی د افغانستان لپاره د افغانستان د راتلونکي په اړه په مهمو مسایلو خبرې کړې دي. په دې کتنه کې د افغانستان د راتلونکي او له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان د اړیکو پر مهمو مسایلو، د سیاسي پروسې پر اړتیا، له بشري حقونو څخه د سرغړونو، په ټولنه کې د ښځو پر وړاندې د سرغړونو، بشري وضعیت او د تروریستي ګواښونو په اړه خبرې وشوې. په ورته وخت کې دغه امریکایي ډیپلوماټ هیله څرګنده کړه چې له افغان مشرانو سره به یې کتنې په راتلونکو ورځو کې هم دوام وکړي. خوبی دیدارها مثبت است، اما تاثیر روی تفکر حکومت و تفکر طالبان که فعلا قدرت به دستشان است نمیندازه. بعض وقت شاید تاثیر منفی هم کنه. امریکا بهتر است که ببینه که امرای خود طالبان چطور یک راه حل پیدا کرده میتونه. په افغانستان که دیو طول شمول حکومت دی جوړولو پر موضوع تل ټینګار شوی دی. په همدې حال کې یو شمیر کارپوهان که هم د دا ډول ناستې مثبتې بولي، خو ټینګار کوي چې امریکا باید په افغانستان کې د شته ننګونو د هواري لپاره د اسلامي امارت له چارواکو سره خبرې وکړي. گفتگوی دکتر عبدالله با تام ویست نماینده ویژه آمریکا و یا گفتگوهای دیگر سیاسیون افغان خارج از حکومت می تواند جهت آگاهی از وضعیت موجود در افغانستان بحث و بررسی داشته باشند، اما از آنجایی که اینا در حکومت نقش تاثیرگذار ندارند، این گفتگوها نمی تواند که روی بهبود وضعیت در افغانستان تأثیرات مستقیم داشته باشند. لبلی خوا د هیواد له شخصیتونو سره د تماس کمیسون څو ورځې وړاندې خپل عملی کار پیل کړی دی. دغه کمیسون وایي هیواد ته د افغانانو د راستنېدو لپاره ټول شرایط سم دي او دوی کولی شي بیرته افغانستان ته راستانه شي. د تاجکستان په پلازمینه کې د افغانستان پر امنیتي غونډه د سیمې د هیوادونو د استازو په ګډون جوړه شوې. د تاجکستاني رسنیو د معلوماتو له مخې په دغه دوه ورځنۍ غونډه کې به د افغانستان پر وضعیت، د سیمې پر امنیت او د ګاونډیو هیوادونو په اړه خبرې کیږي او د روسیې، چین، ایران، هند او د منځنۍ آسیا هیوادونو استازي به هم پکې ګډون وکړي. اسلامي امارات د دا ډول غونډو هرکلی کړی او د افغانستان پر ګاونډیانو یې غږ کړی چې په افغانستان کې د ښه امنیت او ثبات تامین لپاره په ګډه کار وکړي. تاجکستان د افغانستان په اړه د سرمشریزې کوربه. په تیرو نهو میاشتو کې د افغانستان د امنیتي وضعیت بیا کتنه د دغې دوو ورځنۍ غونډې تمرکز دی. دغه غونډه د روسیې، چین، هند، ایران او آسیایي هیوادونو د ملي امنیت د سلاحکارانو په حضور کې جوړه شوه او دوه ورځې به دوام وکړي. ټایمز آف انډیا راپور ورکوي چې د هندي ملي امنیت سلاحکار به د ښځو پر حقونو او په افغانستان کې د یو ټول شموله حکومت پر جوړولو تمرکز وکړي. د منځنۍ آسیا یو شمیر هیوادونو تر دې وړاندې هم په افغانستان کې د ترهګرۍ د پراخېدو په اړه اندېښنه ښودلې ده. امیدوار هستیم کې فیصله های این نشست به شکل سمبولیک نباشد و یک فیصله باشد تا
مشکلات مردم ما و مشکلات کشورهای منطقه که ناشی از بی‌امنیتی کشور ما در آینده خواهد دوچار خواهد شدن از بین بروند و کشور منطقه و کشور عزیز ما افغانستان با هم به شکل صلح‌آمیز و من حیث همسایه‌های نیک با هم رابط دیپلماتیک را داشته باشند. په همدې حال کې اسلامي امارت که څه هم د دا ډول غونډو د جوړېدو هرکلی کوي خو ټینګار کوي چې له افغانستان څخه به نړۍ ته کوم ګواښ متوجه نه وي. امارات اسلامی افغانستان نشست هایی را که در کشورهای همسایه با محوریت افغانستان برگزار می شود به دیده قدر می بیند. امنیت در کل در افغانستان تامین است و انشالله که کشورهای همسایه و منطقه نیز با درک اهمیت امنیت و ثبات در افغانستان برای تامین خوبتر امنیت و ثبات در کشور ما که به سود منطقه نیز هست با دولت افغانستان همکاری داشته باشند. لبلی خوا پاکستان چې په سیمه ای زلوبو او په ځانګړې توګه په افغانستان کې د پرمختګونو پر وړاندې مهم رول لوبولی اوس په دې باور دی چې د افغانستان اقتصادي ستونزو ته باید رسیدګي وشي. زه باور لرم چې که موږ بشري او اقتصادي بحران ته پام وکړو نو دا به اسانه وي چې د افغانستان د نوي حکومت موافقه ومنل شي که دوی هم اقتصادي او سیاسي اړیکو ته لیواله وي. دا په تیرو نهو میاشتو کې دویم ځل دی چې د افغانستان په اړه په سیمه کې د ایران، پاکستان، روسیې او چین په ګډون غونډې کیږي خو تر اوسه هیڅ هیواد اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی. هیوادونو په پرله پسې توګه د یوه ټول شموله حکومت د جوړولو، د ښځو د حقونو په ګډون د بشري حقونو درناوی او د افغانستان د حاکم حکومت د رسمیت پیژندلو لپاره د افغانستان د خاورې د نه ګواښولو شرطونه په پام کې نیولي دي. د ترهګرو ډلو او د داعش د ځپلو لپاره د امریکا نوی اقدام په افغانستان کې د داعش د بریدونو له زیاتېدو وروسته د امریکا د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز جنرال مارک میلی ویلي دي چې امریکایي ځواکونه به په افغانستان کې د داعش د تیر د ترهګرو ډلو پر وړاندې اقدام وکړي. دغه امریکایي جنرال تر دې مخکې ویلي وو چې امریکا په افغانستان کې د داعش ډلې فعالیتونه څاري او اجازه به ورنه کړي چې دغه ډلې ته په افغانستان که نور هم فعال شي او پیاوړ شي. اسلامي امارات په افغانستان کې د داعش د ګډون د ترهګرو ډلو پر ځپلو ټینګار کړی دی. په داسې حال کې چې په افغانستان کې د داعش بریتونه زیاتېږي، امریکا یو ځل بیا په افغانستان کې د داعش او نورو ډلو د ځپلو اعلان کړی دی. د امریکا د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز جنرال مارک میلی وایي د امریکا ځواکونه به په افغانستان کې د داعش په څیر د تروریستي ډلو پر ضد اقدام وکړي که چیرې هغوی فعاله شي. ترهګرې ډلې او داعش تر اوسه د امریکا خاورې ته ګوم ګواښ نه دی متوجه کړی خو موږ یې له نږدې څارو او که دا ډله په افغانستان کې نوره هم فعاله شي لازم اقدام به وکړو. امریکایي جنرال څو موده وړاندې په افغانستان کې د ترهګرو ډلو او داعش د یو ځای کېدو اعلان کړی و. هدفی که اینا دارن در حقیقت در رابطه با افغانستان در حقیقت یک نوع همسویی و همگامی است، اما ظاهراً اما کاری را به مردم افغانستان به اجرا در نمیاره و در حقیقت فضای آشفته افغانستان این کشاف خواهد یافت. په ورته وخت کې یو شمیر کارپوهان هم په دې باور دي چې د نړۍ زبر ځواکونه تل د سیمې او مخ په ودې هیوادونو د امنیت په وړاندې خنډ ګرځي. چنانچه اینا نتوانستن در طی 20 سال که شعارشان مبارزه با تروریسم بود و نابودی مواد مخدر بود و حکومتداری خوب بود، هر سه شعار خود اینا ناکام ماندن، افغانستان را برای حالتی بدی رها کردن و یک فاجعه بزرگی ملی و حتی به منطقوی را اینا به میراث گذاشتن و افغانستان را به حالتی بدی ترک کرد. اسلامی امارت په داسې حال کې تل ټینګار کړی چې له افغانستان څخه به نړۍ ته کوم ګواښ متوجه نه وي او د داعش په ګډون یې د ترهګرو ډلو د ځپلو اعلان هم کړی دی.
د روغتیا نړیوال سازمان وایي راتلونکي میلادي میاشت به په افغانستان کې خلکو ته د کرونا وبا پر ضد واکسین ورکړل شي. ډبلیو ایچ او په خپله ټویټر پاڼه لیکلی چې دا کمپاین به د افغانستان په 30 ولایتونو کې عملي کیږي. د روغتیا د نړیوال سازمان د معلوماتو پر اساس د کمپاین په لړ کې به له 1300 کلونو پورته 15 میلیونه تنو ته کرونا ضد واکسین ورکړل شي. د اسلامي امارات د حکومت عامې روغتیا وزارت مخکې ویلي وو چې نږدې 8 میلیونه افغانانو د کرونا پر ضد واکسین کړای دی. له هېواده هم بهر مهم خبرونه په دې انځوریزه کڅوړه کې. اوکراینی چارواکي وایي روسیې ځواکونو د ډونباس سیمې په ختیځ کې پر 40 ښارونو بریدونه کړي دي. ویل کېږي چې لږ تر لږه 15 تنه ملکي وګړي وژل شوي، 12 تنه ټاپیان او 40 تنه نور لا درکه دي. په ورته وخت کې د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلینسکي پر نړیوالې ټولنې غږ کړی چې د اوکراین تر څنګ ودرېږي. د اوکراین ولسمشر ویلي چې له روسیې سره خبرو ته لیوال دی، خو ټینګار یې کړی چې د روان کړکېچ د حل یوازنۍ لار د روسیې له ولسمشر ولادیمیر پوتین سره مستقیمې خبرې دي. هغه ټینګار وکړ چې د اوکراین او روسیې ترمنځ د خبرو اترو لومړی ګام له اشغال شویو سیمو د روسیې د ځواکونو وتل دي. په همدې حال کې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین یو فرمان لاسلیک کړی چې له مخې یې اوکراینیان اړ دي چې په نیول شویو سیمو کې د روسیې تابعیت ترلاسه کړي. مسکو د قراردادي پوځي خدمت لپاره د عمر محدودیت هم لغوه کړی دی. د پاکستان پولیسو پلازمینې ته د عمران خان د پلویانو د نوتو د مخنیوي لپاره ترانسپورتي لارې بندې کړې دي. د پاکستان پخوانی لومړی وزیر عمران خان پر خپلو پلویانو غږ کړی چې اسلام آباد کې په سوله ییز ډول لاریون وکړي، د وخت د ټاکنو غوښتنه وکړي، د کانټینرونو او ټرکونو په کارولو سره اسلام آباد ته تللې لویې لارې تړلې دي. د پاکستان د تحریک انصاف ګوند مشر ټینګار کوي چې مظاهرې به پراخې او سوله ییزې وي او تر هغه به پای ته ونه رسیږي چې حکومت له وخته مخکې انتخاباتو ته راضي نه شي. مظاهره د دې اندېښنو له امله بنده شوې وه چې د عمران خان پلویان له امنیتي ځواکونو سره په نښته کیدای شي. ټاکل شوې وه چې مظاهره کوونکي په موټر کې اسلام آباد ته نږدې شي او بیا به په پیاده تګ خپل لاریون ته دوام ورکړي. ښاغلی خان چې د اسلام آباد په شمال لویدیځ کې په 100 کیلومتره کې د هیلیکاپټر په واسطه الوتنه کړې وه، د پولیسو دغه خنډ وغانده او پر خپلو پلویانو یې غږ وکړ چې له هغه سره یو ځای شي. د پاکستان په یو شمیر ښارونو کې پولیسو اسلام آباد ته د مظاهره چیانو د تګ مخه نیولې ده. د ملګرو ملتونو سرمنشي ته په یوه لیک کې ایران په تهران کې د سپاه پاسداران د یو افسر وژنه سرحدي ترهګري بللې او پر ملګرو ملتونو یې غږ کړی چې د ځینو رژیمونو وژنه او دولتي ترهګري وغندي. په ملګرو ملتونو کې د ایران استازي مجید تخت روانچی انټونی ګوتریش ته په یوه لیک کې ویلي دي دغه ترهګري کړنه د بې ګناه هیوادوالو او د ایراني ساینس پوهانو په ضد د منظم او شبکیزو وژنو دوام دی او په دغه هیواد کې د ناروا ارادو د پرمخ بیولو لپاره د یوې مهمې وسلې په توګه دی. د ځینې رژیمونو بهرنی سیاست پلی شوی دی. په همدې حال کې د انقلابي ګارد یو 50 کلن افسر سیاد خدایی د یکشنبې په ورځ د مجاهدین اسلام په کوڅه کې له خپل کوره د وتلو په حال کې په 2 موټرسایکل سپرو د 50 مرمیو په ډزو وبژل شو. ایرانی رسنیو هغه په سوریه کې د غشتون او د هغه په کورنۍ جګړه کې د بشر الاسد له ځواکونو سره د هغه مرستې ته په اشارې سره د مقدساتو د مدافع په توګه بللی دی. ملګرو ملتونو ته د ایران د استازي په لیک کې راغلی چې ایران به د خپلو خلکو او ګټو د ساتنې لپاره ټول اړین اقدامات وکړي. قدرمنو لیدونکو، د ورزش په ډګر کې هم په زړه پورې خبر نه لرو.
ما او که اول مقام مونی او زحمتونه می دیرو کاگل الحمدلله اول مقام مونی او کنه تا کو ورزش با استقلالی افغانستان یک ذره پرش کنه خود مخدر نماز اخلاق سپورت بکنند همیشه وقت صد سال باشند. اش پرتکار بارفی کردیم ما در مسابقه کشورهای آسیایی که در میزبان ایشا و کشور ترکیه به عهده گرفته در برج ایفل است. ان شاء الله اگر خواست پروردگار بود در او ورزشکار به شرکت میکرد. دوی تشویق کو تر سو نور ځوانان هم ورزش ته مخه کړی او لنشې تو کو لنور څخه راوګرځي. د نن پښتو خبري ټولګه هم دلته پاتې رسیږي. ستاسو لپاره ملتیا نړۍ مننه کوم. الله مو بل.